د خان واده کې څه نادره شانې ډزې وشوې د خان واده کې څه نادره شانې ډزې وشوې د چرګۍ غاړې ته د کور ملالۍ ولګېده. بلسان صاحب له زما ورکومه چې هغه زمونږ سره خپل کلام شریک کړي. شو مازیګر زیړه رڼا په بلۍ ولګېده. شو مازیګر زیړه رڼا په بلۍ ولګېده. شو مازیګر زیړه رڼا په بلۍ ولګېده. زما یې تمه د راتلو په ګلۍ ولګېده. ډېر زبردست. شو مازیګر زیړه رڼا په بلۍ ولګېده. زما یې تمه د راتلو په ګلۍ ولګېده. جوړې نن بیا د بې ګناه ناحقه قتل شوی. جوړې نن بیا د بې ګناه ناحقه قتل شوی. د بر کنډو نه چې سپېره شانسیلۍ ولګېده. جوړې مننه جي مهرباني. جوړې نن بیا د بې ګناه ناحقه قتل شوی. د بر کنډو نه چې سپېره شانسیلۍ ولګېده. د خان واده کې څه نادره شانې ډزې وشوې. د خان واده کې څه نادره شانې ډزې وشوې. د چرګۍ غاړې ته د کور ملالۍ ولګېده. ډېره لا زبردست. د خان مننه جی. د خان واده کې څه نادره شانې ډزې وشوې. د چرګۍ غاړې ته د کور ملالۍ ولګېده. د رور ټوپک ته مې مشین له غاړېکۍ ډکه کړه. د رور ټوپک ته مې مشین له غاړېکۍ ډکه کړه. د ټول ژوند ګټه مې په دغه سیالۍ ولګېده. د رور ټوپک ته مې مشین له غاړېکۍ ډکه کړه. د ټول ژوند ګټه مې په دغه سیالۍ ولګېده. غزل دی چې د بل په شرمولو پسې ګرځي. هسې ځان په زورولو پسې ګرځي. محترم د مشروباتو کار شروع کو په ډیران کې په بوتلو پسې مننه جی. محترم د مشروباتو کار شروع کو په ډیران کې په بوتلو پسې ګرځي. د چشمو نمبر 10 ته رسېدلی. د چشمو نمبر 10 ته رسېدلی. ګلبالي ماما په ښکلو پسې ډېره لا زبردست یار. د چشمو نمبر 10 ته رسېدلی. ګلبالي ماما په ښکلو پسې ګرځي. نن غیرت په ډوبېدلو شروع وکړه چې پښتون په لړزېدلو شروع وکړه. ترقي لا نوره څه چې مومندو د بلو په ایښودلو شروع وکړه. یو شعر دی د جدت د نوي ډول په ډنګولو. د جدت د نوي ډول په ډنګولو زوړ ماما په ګډېدلو شروع وکړه. ډېره مننه شکریه. ډېر